DPTM خاغلی عبدالله ننګیال تفاس کوم چې هغه راشي تاسو سره خپلې خبرې شریکې کړي. عبدالله ننګیال دا زمون قسمت ته دا زمون قسمت ته چې ټولینو کې غرزان وایو یو دشمن چې وایو بیا بل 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 وایو او تر هغه وایو چې تاسو مو دا شکست ورکړی دی انشاء الله. ملګرو نیکی دا ویترامات نو مره ټول ناول د جعفر خان او دریا خان مسودا د حمزه بابا مسودا چینوارو ملاګورو افریدو تا ازر الله تعالی سلام پیش کو او بیا پدې باران پدې لښ شتاسی راغلی وو دا ریاست مو دې ته مجبور کړه دا چې نموز په باران یې نو په یخ یو قدر یا به بندې ته مجنی سي ته وځي نه مور په انشاء الله دې دې سلامي جو ان تاسو دا ثابت کړه نو مړی دی آی تاسو په دې ریمت باندې په دې غیرت باندې چې خپل تاریخي مونیت او تاریخي چې کوم تاریخ دا مراد باندې کړه نو دې ته مهرباني او بیا تاسو ته پاتې دا چې ایمول ډیر ګران ملګری علی وزیر د ریاست د جبر شکار دا ورسره ورسره له یو نیم کال نه حنیف پښتین گرفتار دا هغه سره یې کراچې نور ملګری مو بچیر او بصیر او نورلا ترین او نور حسن یې گرفتار کړی دي اجاز او اوې سلطان یې گرفتار کړی دي خو ریاست زړه لاسوړ نه دا لکه څنګه چې بلوچ سره سینګار سره سلام روان دا لکه څنګه چې پښمار خلق په شواز دی گرفتاری اے ابل ورځ په کې نه راشه کلیم بلوچ څنګه کرا او دا څه نور دی خلق یو رکړی دی نن بیا یې ریاست پر مخ ښکارا کړې او یو دا ډېر ګران ملګری نذیر افغان سید انور داوړ کایو مولا ځای او استنور ملګری ته دا څنګه چې ګرفتار کړو یو شور په کار د دې ریاست ته چې خپل حق د دې نه ناوړي خپل هغه چې رې په سر مو ته بیا ورښکارا کړا او دې ټولې باندې لاره یو ځل بیا دا دې بند کړې دي چې هغه ځاړې اجرې بیا تازه کړو نو کچره نه دلتا ته کرایه قاتلان اجرتی پر بشان ساتلی وو او کړه ټول بازار سپشتاله من کړه وو او دا پوتې خیر زکا خیر افریدی ټول کډوال کړي وو تر نه پورې یو کې خیرو کور نه رم پرات دي جمعه نه رم پرات دي بازار نه رم پرات دي او ته امن ځخ کوم کی ردې افریدو شیوارو مولا ګورو سره د خپل هم د شریکوله پاره نور پښتانه راځونی نو هغه پښتانه راته نه پرېږدي نو ډېر شرم خبره ده ډېر افسوس خبره ده او ادم په دې کردار باندې ادم په دې پالیسۍ باندې نن بیا یو ځل پښتنو صاحب دې درا چې موږ تا دا جلدی پالیسۍ نورې نه منو مش د خیبر درا خلا تترو را راتروا د خیبر درا خلا تترو را راتروا او په خبر او مقابل کې افغان یو دی د بیا دلته موږ دا ثابت کوو چې موږ یو پښتانه یو کده نر دی کده ور دی کده چمن دی کده پټ دی کده سوات دی کده خیبر دی کده وزیرستان دی چې کوم یو پښتانه دی راځي یو دی او دې سره سره ورګرو دغه خبر شو چې دلته کاخلو او بارکې لوګونو خپل دې چې سره مستری دي دا ریاست دا بدماشي دا ریاست دا تقسیم دا دې پیرنګي پالیسی دیواج اینڈ رول دا ټول پښتانه وطن شه جوړ کړي لا ایوا کو وطن شه چې په پسو دا د کلو شو دي کړي وزیر او کور شو دي کړي دې وسو دا وزیر شو دي کړي دته دې اکاخلو بارکې شو دي کړي نو لدی دې پیرنګي پالیسی ځان خلاصور کو کار دي دا دیواج اینڈ رول چې امریکې دې پیرنګي پالیسی وا او دې پاکستان ته پرځای کور کړي لا ټول دې پالیسی نه ځان خلاصو ملک په دې د ریاست کې بدماشانو دلته چې پښتنو نه تویلي هدو دا کاروبار کو بندو او نن چې دا ما تا دلته نه پرېږدي نن
शुक्रिया माना करूँ को भी बताने खुशा रहूँ।